د امریکا پرله پسې اندېښنې افغانستان کې د داعش فعالیت زموږ ګټې ګواښلی شي. د امریکا د دفاع وزارت چارواکي ټینګار کوي چې په افغانستان کې د داعش یا اسلامي دولت نومې ډلې وسلوالې وړتیا په دې کچه چې وکولای شي د دوی ګټې وګواښي. د دې وزارت ویان جان کربي د پنجشنبې په شپه د مې په 19مه نیټه په خبري ناسته کې افغان خبريالې په پوښتنې په ځواب کې ویل چې زموږ دریځ ښکاره او ثابت دی چې نه غواړو په افغانستان کې د داعش په ځانګړې توګه د داعش خراسان څانګې بیرته حضور وګورو. دوی لا د مخه شتون لري، مګر زما مطلب دا دی چې تاسو پوهیږئ د دوی وړتیاو کې داسې وده لیدل کېږي چې زموږ ګټې به وګواښي او موږ چې څومره کولی شو دوی بل نږدې څارو. دوی وایي چې امریکا به د افغانستان له لوري د دوی پر وړاندې بل ګواښ ونه مني او له همدې امله د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې پر وړتیاو کار کوي. زیاته کړه چې هغه څه چې موږ یې نشو منلی هغه زموږ د هیواد لپاره یو بل ګواښ دی چې له افغانستانه راپورته کیږي او له همدې امله موږ به د دې په ډاډ کولو باندې تمرکز پاتې شو. ښاغلی کربي دا هم وایي چې دوی د داعش ډلې د څارلو لپاره د وړتیاو د زیاتولو په تړاو له خپلو سیمه ییزو ملګرو سره خبرې کوي.